ملګرو دې ښځه او مېړه یو مصرف وکړلو په $10,000 د مکتب یو زوړ بس واخیستلو او غواړي د دې نه کور ځان ته جوړ کړي. ځکه اکثره خارجیان دا خوښوي چې دوی د روان کور ولري. یو خو کورونه هلته ډېره زیاته ګراني ده، څوک چې اوسېږي هغه یې پوهېږي چې په کرایه او کرایه ګرانه ده، نو اخیستل خو لرې خبره ده. نو دوی دغسې ځان ته د دې بس نه کور جوړوي او دغه کور ډېر ښایسته کور جوړوي. البته د دې کور ګټه دا ده چې دا کور کولی شي چې کوم ځای دې خوښېږي ښایسته ښایسته منظرو ته لاړ شي، د سیند په غاړه، د جهیل په غاړه، ځنګلونو کې، د غرونو په لمنو کې، درو کې دا ودرې هلته وخت تېر کړي او واړئ. نو دغسې یو روان کور دی، چکر ته پکې تللی شي، ټول کور ځان سره وړلی شي. نو دوی څه وکړه، هغه زوړ بس چې و د هغې هغه خرابې ساحې چې وې هغه یې ریپیر کړلې، نوي اوسپنې پکې ولګولې او دروازې مروازې ورته جوړوي، رنګیه البته لږ یې جګ کړلو، دا چت یې ورته جګ کړلو، کټ یې کړلو، هغې ځای نه جګ یې کړلو. ځکه دی به دننه پکې اشپزخانه، تشناب، بیډ، د مطالعې ځای، کمپیوټر دپاره ځای او نور د خوب ځای، هر څه به پکې برابروي. او دا ډېر زیات هنر غواړي، ځکه دا هر څوک نه شي کولی. کړکۍ مو ورته جوړې کړلې، هغه شکل یې ورته بیخي بدل کړلو او اوس یې وینځي او رنګوي به یې. سپین رنګ یې ورکړو، ښایسته رنګ دی. سپین دا یې دروازه شوله. نو د کور داخل به بیا په بله ویډیو کې وګورئ. دا لایک او شیر کړئ.